سره یو څه بوزي د سینې چې ما پرې دی ته جنت ته روانې ما به ځان سره لاس په لاس جنت ته داخله ښه پکې وعده را سره وکړه زه پرم د ما د لاسې کلک نیولې ویې چړ ما توجه تاسو کوئ ما توجه کوئ سپین ږیري بابا بیا چې لوټ راوړی سم شي لوټ راوړی چې سم داسې خندا کوي چې لوبه کوي لوبه ما ته ګورئ تاسو ما ته ګورئ لږ شان ما توجه وکړه زه اخري خبره کوم ته فرمایا یو شیخ الحدیث کې ناس یا محدث کې ناس یا عالم کې ناس نور مرای چې راکوم بیا چې در کوشم کنه بس سم رودونه راځي جو راکې ما تقریر ته واکې دې تقریر کې خلل لازم نسبت راځي چې سما ویلو تاسو بیا لو زبم لوټ تا ګورم تاسو ور نه ګورئ چې مولا له څوک لوټ ورکی تاسو ته سم په ترخ کې ګورئ چې څومره ولا کم لوټ وته میلاو مولا سره لوټ راځي د خلکو دي بهرحال توجه تاسو ما فرمائی وی محدث کے ناس عالم کے ناس چاہی تنبیخ کلو چاہی لاس کلو جمعی غفیر طالبان کے ناس حدیث سند شروع حدثنا فلان ابن فلان قال حدثنا حدیث سند شروع رہے استاد محترم نگیارے استاد شروع قال رسول اللہ تما حبیب فرمائی مقامت دا پیغمبر روزہ مبارکہ تما محبوب فرمائی تما حبیب فرمائی تمام ریحان سردار فرمائی حدیث سند شروع دا عبدالرحمن تعارف ہوئی ما پختنو کچھ دا سوک دے شیچائی تندیخ پلو دا سوک دے شیچائی لاس پلو پر یہ سب کی میں تپوسو کو بیغارت ہوئی کاکا نہیں پیجن میں چی نہیں پیجن ہم دارے چاز ہوئی بیغارت ہوئی فرمائے وَقَقَا جَانَ وَاوْرَاد وَبَابَا جَانَ وَاوْرَاد 27 سال رسول چپلارے میدان جہاد دپلے دے 27 سال رسول چپلارے راغلے ندے دپلارے عبدالرحمن تعارف نامہ دا داد عبدالرحمن تعارف بچوئے دے داد مدینی منور محدث دے داد نامہ دے امام ربیع الرائے محدث مدینہ داد مدینی دے حدیث دے پیغمبر استاذ دے عبدالرحمن تعارف فرمائی را پاس دم یو نظر میں بڑی بچوڑی باندے واچو مدہ بچوڑی پشن میں باندے میں قال رسول اللہ دا پیغمبر علیہ السلام حدیث زمان دا بچوری پشن لبانے اللہ سا احسان درابانے کو اللہ سا کرم درابانے کو اللہ سا مہربانی درابانے کو اللہ سمر محبت ما سر کرے دے زمان دا بچی پشن لبانے پیغمبر حدیث کی زمان پا بچی پشن لبانے قال رسول اللہ زمان دا بچی پشن لبانے دا اللہ قرآن رب سمر مہربانے رب سمر من ذکرے دا رب سمر محبت تیرا سر کرے دے بچے کو میں عالم دے بچے کو میں حافظ دے بچے کو میں محدث دے اللہ خوان کئی دا دا لذت دے کاکا جانا دا مزارا ریفن دن مندر خبر جن زتن ننے خبر عبدالرحمن تعارف فرمائی ویراروان شما چراروان شما کور ترالم بی بی با انتظار بانی با گویا جنبے قدم میں واغستو آواز راتا کو وزما خواندہ تاویل دیر زر دینار دی پسبانے والا گوال وقاوند دیر زر دینار غوالے کبچے امام الربیع آغلت محدث عالم غوالے ستا بچے ما بغی کلو کرے دے ستا بچے ما لزان سرا اسولے دے بچی بانے تمام پیسے ما پا قرآن لگولی تمام پیسے میں پا حدیث لگولی طالب میں جو کرے دے پا طلب علم کی میسترے دے قرآن حدیث یاد کر بچے میں در کو ہم محدث بچے میں در کرے دے عالم بچے میں در کرے دے ستا پیسے بڑے بان لکی دلی ہوا آیا دپلار سمر خوشحالی ہوا آیا مور سمر خوشحالی ہوا کاکا جانا دسکا جسملی سرا قبر دروانی سکون دے میلاوی آرام دے میلاوی واللہ دا بچیر اللہ ناستی واللہ دا بچیر اللہ ناستی دارے طول کال جراد دا مولانا حضیر سے دارے طول کال سخت دا مولانا حضیر سے دارے طول کال اخر دا مولانا حضیر سے دارے طول کال جرادانی دا مولانا حضیر سے دارے دا جرا دا سخت دا واللہ تراشا کنا تراشا تازا کلاس تا کینو مچلی ونے کے گیو کنو تراشا کلاس تا کینو یو کلاس کی جکم نے 35 ماشومان 40 ماشومانی یو مولا سے وطناسی یو قاری وطناسی اس پنگیری بابا نے تپوز میں پکور کے رسول وسیلی یرے یو ولستی
مثال کې تاو سول وسیری لکه پینځلس مسیوي سپینګری بابا ته پینځلس مسو سال سپینګری بابا یې لیونه کړي سمې لیونه کړي یو مسینه دې اور دې سړی په دماغ مې هر وخت دړ د چینک مې بي خوستو دماغ مې سمېږي نو والله یو سپینګری کې کم دې پینځلس مسیو نشي ساتلې یو حافظ قرآن یو قاری یو عالم ستا 35 او 40 بچي په یو کلاس کې ساتي الحمدلله او دا چې جوړېږي دا یو ملا سے دا یو قاری دا باسانه نه جوړېږي وازا سار ہزاروں سال نرگس اپنی بھی نوری پہ روتی ہے بہت مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا دا چې پیدا کیږي دا پاسانه نه پیدا کیږي دا چې جوړېږي دا پاسانه نه جوړېږي دې چې قرآن ورولېږي دا پاسانه باندې والله دا قاری سے خوا کې ناستي لوستل کوي قاری سے وایي دا ځای غلط دی بیا شه خدای یقین وکړه یو رکوع لس پیرې شل پیرې 60 پیرې یو رکوع د الله تعالی د قرآن دی تاکي نو مو یو رکوع د یو لس پیرې اړو مچ لیونه کې باغ ورګي څومره شي بس خبر نو پکې نو راټو ورچې لپاره ذکر نه یم قسم دې یو حافظ دې دا بیا چې کله حافظ پاسيږي محتمم سے اللہ سنہ بولتے کہ اللہ زمان شاگرد حافظ کا اللہ زمانہ شاگرد حافظ کا اللہ زمانہ شاگرد قرآن یاد کا اللہ زمانہ شاگرد قرآن غلام کا اللہ زمانہ شاگرد مان قبول کا جنہیں قیامت کا میدان زمان شاگرد بولے ہمیں جنت کا داخلی اللہ زمانہ شاگرد قبول کا واللہ جواب کی دعا کی سوال کی محنت کی اللہ پر دربار کی ساری کی استاف بچے جو حافظ موڑی گی پڑیر ترتیب اور پڑیر آہون والی حافظ ساتھ دیا آسان ہے کیسا نمولہ پیدا شو حافظ پیدا شو بچے حافظ کا وکیر خبر ہے تداو دم استاد ناغم مور وفات کی دن نور زامنی دکانداران دی او نوکاران دی نمور با آواز کو اپیس سے تو ہوا ہے چراش قاری سے چیشو قاری سے براو پارا ویزدرال مچ مور میل مانا را دلی دی ماماگان میں را دلی زکا جی مور ابای بانی سخت ونو رشتہ دار طول لازی چیرا سخت رپے ویجی رشتہ دار آگلی بھی مسلبار ناسو نمائی چی میل مانی دی بیراتوی چی بچی دا نور بو سر دینی او تا زمان خواکی کینا اپیس سے قاری سے زمان خواکی کینا ویجی کٹ کے زن سر خواکی کینا ولی ویجی اللہ سے رندسی ونیو بیراتوی چی بچی ما تا دسی پتہ لگی چی زمان دلی خپون ساوتی دا زمان خپی کار نکی بچی دم را تا پتہ لگی زمان خپو کسانی شا بچی مرم ما تا پتہ لگی زمان اللہ لروانی بچی چی کل مرشم کنا گولی بچی ما یوازی نکی خوا زمان دی خبر ترازا او زمان دی خبر خواکی کینا ما تا قرآن گولا سارا قرآن نبا ما تا سکون و آرام ملوی بچی دسی بکی امائی چی آو مور بل کوم بیاید اللہ سر لکلک اولو کنا او پر سینہ بانی لپاسا کی خودو او دا خپل خلی پی کی خودو بیراتویل چی قاری سیبو دا ما پچولیا ما دا علماء دا عالمان نا اوریدی دی چی دا قیامت پا بیدان با اللہ تعالی عالمان و حافظان توی چی زی جنت دا داخل شے نا عالمان با جنت تروانی بچی تا عالمی کنا تبم جنت تروانی امائی چی آو مور علماء و حدیث وی دا قرانگ رازی بیراتویل چی ایب بچیا چی کل تا جنت تروانی شے کنا بڑے مور بڑے پر محشر کی ودار گولے مابنے چتے کل جنت تزی مابر راس بڑے اسے بوزے بسی نے جب مابری دے پر جنت تروانی مابر راس لاس بلاس جنت داخل ہے خبر کیا وعدہ راس رہے کہ زبرم تمہارے اللہ سے کلک نہیں ہوئی ہوئی چڑھ کہ بچے ہوئے مابر راس رہے اسے جنت داخل ہے کہ میں چھ موری دست چیدی دستا دی میرا تو یہ بچیا تا تا پتشترے استا پہو جبانی مات خلق سوئے ویما تا بیوید کے بچے بری وزیفہ خور شی ستا بچے بچے کم دے مولا شی ستا بچے کم دے بجیب کے میرے پیسوں درک ملی لک مولیاں دی چھتے بچے پیدا کر کے مولا بجور شی مولا تی نمہ جوڑا کٹ نوکر دی نجور کا روی پیسوں والے دی نور کا نما بچیا بیر خلق پاتا پی غورو نرا کری مانا چارا پی غور پروانہ ساتلی مانا چارا خبر پروانہ ساتلی تانے میں عالم دلی نبار نور کرے کہ قیامت میں میدان مانے بچیا تو جنت تزی امام رضا سر یوزے جنت تداخلے امام چونڈے رہا رسلی اپنی تندیب ہوتا لپا سکے خودے موری جسے نستانی موری جسے نستانی دا آہونا دا دربنا دا مینا دا محبتنا دا جراغانی موری دستانی واللہ آغا مورو پاک گیلا دا تسکین و دا آرام سر دا دنیانا لارا کہ رستا میں دسی سوک پاتی ری چیزا ما تا پوس با قبر کے گئی انشاءاللہ ما تا با عجر با قبر کے میں لاوگی واللہ بچی دسی جوڑ کے چو سبا پا قبر کے پروتی
والله بچو داسې نور کړي سبا د خاورو لاندې او د هغې زما والد صاحب دی الحمدلله زما څومره علمي سفر دی په دې کې زما د والد صاحب حصه ده په دې کې زما د پلار حصه ده په یو یو لفظ او په یو یو حرف کې زما د پلار حصه ده الحمدلله د هغې ته ملاوېږي راځئ بچې حافظان کې چې سبا په قبر کې پراته او قبر ته د الله قرآن را رواني د الله کلام را رواني څه دې خیال دی دا ګلدسته تیاره شوه دا به اوس رواني کور ته به ځي څه دلته رشته دار راغلي دي کور کې به چې کوم دی خویندې انتظار کوي مشران خویندې به انتظار کوي وړې وړې خویندې به انتظار کوي مور به انتظار کوي دا عمامې پټکي والي دي چې کور ته ورننوځي نو اواز به وکړي مورې نن ستا هغه بچی راغی چې په سینه کې قرآن مورې نن زه هغه رالم چې تا د خپل غېږې نه جدا کړی وم تا د خپل ډوډۍ نه جدا کړی وم تا زما کټ او کوزی چې کوم دی لرې کړی و تا زما کټ سمول پرېښودي وو مورې ستا نه جدا وم ستا زړه به درد کړی چې زما بچی شي ستا زړه به آه کړی چې زما د زړه تکړه زما نه جدا ده مورې ستا دردونو ستا آهونه نن څه کړل مورې تشه سینه تلې وم مورې تشه ډوډۍ تلې وم مورې تش لاسونه تلې وم خو کال یو زیار نن تا لره رخصت کړی مورې سینه کې مې قرآن دی لاسونو کې مې د قرآن مینه ده په سترګو کې مې د قرآن محبت دی مورې نن ستا غېږې له ما د الله قرآن راوړو مورې نن ستا غېږې له ما د الله قرآن راوړو بچي داسې کوي چې په کور کې ناست یو د قرآن حافظ راننوځي بچی دسې کوي چې سکون او آرام میلاوي دا د قاري عزیر صاحب محنتونه دي دا د هغې ستړي دي دا د هغې سعی ده دا د هغې محبت دی محبت کوئ مینه کوئ وفا کوئ انشاءالله تعالی زما په دین کې بیان و د سپین ږیرې بابا را په غاړه وځو ما دې مولي صاحب ته به روان کال له بیان نه راځي ولې به نه راځم ستا معتمم صاحب محبت وکړو زه به بیان نه راځم را تر غاړه ورته سینه کې کلک نیولې سپین ږیرې بابا و په دې غوږ کې راته یو خبره وکړه